أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه وإنها أي الاستعانة بهما. یہ آیت کے اڑان دے اللہ تعالیٰ ذکر کری دی چھو وستعینو بالصبر والصلاة اس دہا دا ضمیر ستر آجے دے نو قاضی بیضاوی وی چھ استعانت بالصبر والصلاة دا یو خصلت دے نو دا ضمیر دہا دا دای خصلت تر آجے دے نو استعانت بالصبر والصلاة او استعانت بالصبر والصلاة مفہوم مفہوم دا دے نبی علیہ الصلات والسلام دا رمضان متعلق وی وہو شہر الصبر دی وجہ محققین علماء وی واستعینوا بالصبر والصلاة و تاسو اعانت غواړی اللہ تعالیٰ نے روجے سرا ہر چی منز دے حدیث حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حضبہ امر و یروا اذا حزنہ امر بادر الصلاة. بعض محدثین فرمائی چی پدے کی یو کلمہ مصحف دا یعنی تصحیف شوے دے اصل روایت اغد اذا حزنہ امر منگو معنن پدے کے سحرج نشتا اذا حزنہ امر چی کل نبی علیہ الصلات والسلام بس معاملی حزین و محزون کو بادر علیہ الصلاة حضور علیہ السلام بمنڈکڑا مبادرت منڈی دوے حضور علیہ السلام بمنڈکڑا منچتا او بل روایت اذا حزبہ امر بادر علیہ الصلاة حزب ڈلے توئی او عموماً خلق ڈل استعمالی دا بلچا خلاف یا ڈل استعمالی دا یلغار دا پارا نو اذا حزبہ امرون چکل کے معاملے و پیغمبر علیہ السلام باندی یلغار کو اٹیک بے کو یعنی یو دا سے کیفیت با نبی علیہ السلام باندی راغے گئے چی اغیث لکا دشمن چی اٹیک گئی نو اذا حزبہ امرون بادر علیہ السلام ارست قاضی بیزاوی دا حدیث دارت عثمان نقل کرے جو علیت قرۃ عینی فی الصلاة چی زما دسترگو یخوالے دا اللہ تعالیٰ پا مانزک مقرر کرے دے اس استعانت بالصلاة دا خوال تا ذکر دے پا حدیث کی او سوم داوم یو بدن عبادت تے پا شان دا صلاة پا دے بانے استعانت کی گی او استعانت پیدا کی گی لگا نبی علیہ السلام فرمائی چی یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. سوچ طاقت نری تبویۃ الدار الباءت دا تبویۃ الدار دے تائی والذین تبوؤوا الدار والإيمان مجھے سوک دا کور ضروریات او ذمہ دارے نشی پورا کولے او بدنی قوت اشتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی دے دیو پا خاندانی منصوب بندی بانے عملو کی من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فانه غض للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم. چرچا طاقت نہیں دے تبویت الدار ضروریات نشی پورا کولے زکہ علماء کرام فرمائے چہ ہر چہ نکاح دے نو دے دا حکم پہ اعتبار بانے دا دے مختلف انواع دی نکاح پا عادی حالات کی خسنت دے خو پا شدت توقام او شدت شہوت کی دا واجب دے چے حفاظت دا اغا عفت ستاوشی او حفاظت دا اغا عورت ستاوشی نو بیا دے واجب دے وعند توقان واجبون فقہا مسئلہ جی کی او درم دا نکاح دا حرام دے یعنی کسڑی تا قطعیت سر ڈاکٹر ویلی چی تا اہل دا نکاح نے نو بیا اسی او پردے لور خور بندول چی آگے تقاضیم نو پورا کی گی نو دا حرام دے دا گناہ دے او کبل فرض یو سڑے دا آگا پزان بانے شکیج بدنی اعتبار سر بزر تقاضی پورا کم او کو پورا بنکم قطعیت نشتا زکلا ڈاکٹر ریپورٹ دے ندے قستے ماہر نے پتن لگولے یا یو سڑے دا آگا سکار کسب نشتا چی زبا ضروریات دا جون ضروریات دا کور پورا ہم کریشم او کنا نو بیا بعضی احوالو کے دا مکرو تحریمی دے او بعضی احوالو کے نفس مکرو دے حضور علیہ السلام فرمائے چو من لم يستطيع فعليه بالصوم فانه له وجاء. چر تبویت الدار قوت نی نو دے دروجین شو اس دا استعانت صورت دے واستعینوا بالصبر والصلاة. خو پا آیت کے اصل مسئلہ دا چھے دی یہودیانو دا پار رکاوٹ دوسی دنہ چھے نبی علیہ السلام بانی ایمان نراوڑو یو خدا چھے دا تعلیم یافتا خلوکو او اہل مدینہ دا کاشتکارانو اگلی خود دست ختم نورتا
نو تعلیم یافتہ خلق دا ہمیشہ استحصال کئی، استغلال کئی، ایکسپلائٹیشن کئی دا غریب و کسانانو او دا غریب و مزدورانو، لوب کئی ور سره مختلف طریقے سره دا اغوینا اغا مال بٹوری یہودیانو بدق پچل کو، یو خردی سودی کاروبارو ایلا بے قرضے ورکول کاشکارانو دای بسری ضرورتو تخم تا بے ضرورتو ٹریکٹر تا بے ضرورتو نو دین بے قرضے اغستے نو پاغی بانے بے غی انٹرس او سود اغستو، دا یو استحصالو. او دویم دا چی دای تعلیم یافتو نای غریبانان لخو ختم نورتو نو پا خط لکلو کی یا پا خط لستلو کی بدوی تا محتاجو، نو رضی یو بادشاہی پاغی بانے مقرار ہوا. چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغی او دعوت ورکړه، نو د دوی انکار لپاره باعث دا چې دوی وی کدا پیغمبر اومن صلی الله علیه وسلم، نو یو خو دې برابانه دا د استحصال لار بند کړي، دا تاسو کوی د خلکو وینې زویس کوي، نو مالی نقص دی پکې. او بل چې دې پیغمبر پسې روان شو بیا خو موږ لسوک ناراضي خلک بټول دله ورزي، نو دا پکې د منصب نقص دی. او نبی علیہ السلام مسند دی لمی کې حدیث دی چې ما ذئبان جائعان ارسلا فی غنم بافسد لها من حرص المرء المال والشرف لدینه، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام چې دو وږي شرمخان او لیوگان دا د کنډک د ګډو بیزو د پاره دومره خطرناک نه دي لکه د مسلمان د ایمان د پاره چې حب مال او حب جاه څومره خطرناک دی. داسې نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشبیہ ورکړه، نو دا حب مال او حب جاه، نو الله تعالی وزر ته علاج خیم کنه، دا بیماری ده چې موږ بیماران شو بیا ډاکټر لنزو لږ زور سره علاج کو کنه کو او دوائی نو دو حدا وی روحانی بیماری ده، نو دې روحانی بیماری علاج درته خیم. او تاسو روجی نیسی روجی نیسی چې حب مال مو ختم شي، شهوات به مو کنټرول شي، صحیح. او تاسو موس گوئی دا سر پا خورو بانے اللہ تعالیٰ تا لگوئی چہ دا حب منصب مختم شی، عاجزی در کی پیدا شی. اللہ تعالیٰ ہوئی چہ وستا تاسو بدی خبرو پوئے گئے، او تاسو علماء خلق ہے، تاسو علماء خلق ہے. استاد شیخ مولان سعید سے دیر طالب علمہ در زمانے ندیر زکی فتن سڑے رہے نعزیزانو، واستعینوا بالصبر والصلاة، نو دا ان هذا ضمیر دا گویا دی خصلت تراجع دی. بعضی مفسرینو اغی دا ها راجع کرده صرف صلاة تا چه دا قریب مرجع دا، نمانگو چه سحراج دا پده که چه خصلت تراجع شی، استعانت خدای پا دوارو وی تی تخصیصی واسه دا صلاة سرو لیکه. او ما وی چه دا موزن خدا روجا زیادا گرانا دا، گرانا نا دا زیادا گران دی وجه اللہ و انها لکبیرتن الا علی الخاشعین، یقینا دا خصلت دیر لوی ثقیل شی دی. دا کبیره قاضی بیضاوی خپل وی کبیرتون په معنا ثقیلتون. او الصلا اس قاضی بیضاوی دا نه کوي چې ګینه صرف په خپل تفرد باندې روان دی چې دا ها ضمیر راجع کړی دی خصلت ته چې شامل دی استعانت به صوم او به صلاة داړوله، یا استعانت به صبر و صلاة داړوله. بلکې ورسره دا ویلی دی چې زمونږ د مفسرین دی خبرو سره هم څه اختلاف نشته چغه یې مرجه دا صلات ګرځول لري، نغه وی چې او الصلا وتخصيصها برد الضمير اليها لعظم شانها واستجماعها ضروبا من الصبر، هغه وی چې دا مونږ دا مختلف انواع د صبر له شامل متناول دي. او جمله ما امروا بها ونهو، یا د دینه مراد جمله هغه امور دي چې هغه مامور به دي یا منهی عنه دي، نو و انها معنا دار چې په ماموراتو باندې عمل کول او د منهیاتو نه روکاوېدل لکبیره تن دا ډیر ګران کار دی، صحیح. او ټول دین حاصل د دې چې یا مامور دی یا منهی دی. انو ما بیگا یو ځای زه او دلوم حقانه کې مې ذکر وکړ، مې زمون په کلی کې ساده سړیو انو هغه نه چاته پوسه کوي ته ټول غویان سره ایو کې منځونه خو کې نیک سړی او ته په دین پوهېږي، هغه ورته او پوهېږم ویر دین حاصل څه دی، او دوه خپل خبره وکړه ویر دین حاصل دار چې کوه مکوه بس دغه دی امر بالمعروف و نهی عن المنکر څه شی دی، کوه مکوه، صحیح. او ایک مزید تشریح واڑے نشتا نشتا، یعنی دا شیپ دین کشتا و دا شیپ دین کی نشتا، نو دا سے مسئلہ دا انو لکبیرتون لثقیلتون، ادے وی ثقیلہ دا پا مانا دا وزن ندا، پا مانا دا وزن ما دین دا، دا پا مانا دا وزن معنوی دا چی دا مفید دا سد دا مشقت دے، نو ثقیلہ پا مانا دا شاقہ یا کبیرہ پا مانا دا شاقہ. لقوله تعالى كبر على المشركين ما تدعوهم اليه، نبي عليه الصلاه والسلام تعالى وي شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي اوحينا اليك ورقصي وما وصينا بابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وسمعت وقري مسجدك
نو پتا بگرانی خو کافر بانے دے ہس فرق میں پریو گا روجی چینی سے نو پا ہندوستان کی خلق منزا روجی کئی کا نہ کئی امنگوں پا امریکہ کے کو نو دا غی دے سر سے اختلاف نشتا او پاکستان کو اسلامی مملکت تے انور اسلامی ممالک نو پا دے کہ خو یقین پا حکمرانان باندے یا پا بیدین خلق باندے سو وبال درازی چیتا منزونا کئی کا روجی کئی کا ختمو نہ کئی دا وبال خو آغا زائر آزی چیتا وائی چی خدا کی زمین پر خدا کا نظام نو بس خوش دا جملہ دے اویلا نو دائی خلقو غگون سرشی دائی خلقو غگون نا اللہ تعالیٰ اوی ان اقیم الدین اقامت دین دا تنفیذ دا دین مراد دے دا سرے مراد دے تنفیذ دا دین مراد دے چی دین نا لا آف دا لینڈ جوڑ کا دا ریاست قانون جوڑ کا نا اللہ تعالیٰ ورپسی ان اقیم الدین ولا تفرقو فی ادا تفرق فی الدین دا دے مانا صرف ڈالا بازائی کول ندی یعنی تفرق فی الدین مانا دارا چھ میٹا میٹا ہف ہف اور کڑوا کڑوا توفتو فتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من یفعل ذلک منکم الا خزی فی الحیات الدنیا ویوم القیامت یردون الى اشد العذاب ومن لا بغافل عما تعملون اللہ تعالیٰ فرمائی یہودو تا خا دا تاسو دخبل خالق وردی جو کڑے رہے چھے کم شے تاس دا پارا مشکل نینو آگے کے بیا تورات بانے عمل کوئی چھے کم مشکل نینو بیا شاہ تا وردوئی صحیح ہے کہ ہاں اللہ تعالیٰ وہی سوچ چدا کر کے فتو منو بباد الکتاب و تکفرون بباد نو خدا وہی دنیا کے بے رسوا کوم آخرت کے بعذاب ورکوم نو بس خود دنیا کے لوہ عذاب دے سڑے رسوا شی او پا آخرت کے چی جہنم تلڑ سی اللہ مدے بچ ساتی انہوں نے وجہ نبی علیہ السلام بدعا کھولا چی ربنا احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا و عذاب الاخرہ دنیا کے در رسوائے نلو عذاب بن نشتے او آخرت کے خود عذاب دن نبی علیہ السلام تاس دا دعا کوئی اللہم ربنا احسن عاقبتنا فی الامور کلها یا اللہ پا طول معاملات و امور کے زمونگا انجام دا خیر کی زکر مونگ پا انجام خو نپوئی گو پل تدابیر خوب کو پتہ رہتا نہیں چیدے بانے میں نتیجہ سا مرتب کی گی نو بس دا اللہ تیرے تب اخپل تدبیر کے زکر انسان پا تدبیر بانے مکلف دے نو تب تدبیر کے او معقول تدبیر بکے سبکے معقول تدبیر نو چھے تدبیر دے ہوکو نو بیا با اللہ تعالیٰ سپارے چھے خدای تے انجام دا خیر کے پر اخپل تدبیر بانے با اعتماد نکے اخپل تدبیر با اعتماد نکے میں اعتماد بہت چاہ کے اللہ تعالیٰ بانے با کے نو بیا با اللہ تعالیٰ نا غوڑا چھے ربنا احسن عاقبتنا فی الامور کلها و اجرنا من خزی الدنیا و عذاب الاخرہ خدای دا رسوائے دا دنیا نمو ساتے دا عذاب دا آخرت نمو امام رگر تو ہوئے مائر دنیا دا رسوائی دا اللہ تعالیٰ پہ استکبار ورکی اور دا آخرت عذاب دا پہ شرک ورکی اور دا شرک مختلف انواع دی حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ اگر فرمائی کہ دا شرک مختلف انواع دی وہ خلاصے صرف دو دا خلاصے یعنی دو نوعی دا شرک دی یا خالق دا مخلوق پشان گرن یا مخلوق خالق پشان گرن شاہ صاحب سو علی سڑے ہو مفتی منو سیاہ صاحب تبا کس سوا شاہ صاحب بولی سڑے ہو گرن دا مقصد دی دا دخه کړی دی نو شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې یا خالق د مخلوق پشان ګړل یا مخلوق مثلا دین نه متنوع قسم شرکونه بیا راوځي دا اصل دم او د شرک جړی بل دغه دوه خبرې دي چې یا خالق د مخلوق پشان ګړل یا مخلوق د خالق پشان ګړل نو ما وې ما اس دنیا کې الله تعالی دا رسوائی ورکې په استکبار باندې چې سړی ځان ته خوښ شي سوشی سڑے زان تخوخ شی او اللہ تعالیٰ خود مافیو کی دا ٹیلیفون نو سر چا سری ٹولو خلقو سخته کا نشتا یو زیم ما سر نشتا حمدللہ نو ما سر نشتا پیسی نشتا جو آئے خلا سیدہ کنا پدی غمزان ناختا کو پدی غمزان دا دی خی استعمالات ہم شتے ضروریات دا ضرورت ہم دے دا خلقو ضرورت خطول خلق آخو پی صرف گن گوری اکثریت ای پی صرف گن گوری یا گن پی نشر کئی یو بل تمورا خور گنزی سوشل میڈیا زورتا گٹر میڈیا ہم دا خو سوشل ندا ایڈماسیب دا سوشل دا دا خو ان سوشل دا او ان سوشل ہم ندا ان سوشل بیام سر نسبتا سوشیال جو سر تعلق وی دا گٹر میڈیا دا صحیح لکا غل چیوی او لکا دا فلچ سسٹم چیوی جی گن پکی پروتی او دا سی نو بس دا خلق پی دا گن بلا کئی یوا او دویم ما ټول خلق ځان ته خوښ شوی دی هر یو سړی ټول لګی ځان له پکچرو باسي سیلفی ورته وای څه ورته وای سیلفی ور نو ما برګر ته مې سلفیان زمونږ غرونه دي سلفیان زمونږ غرونه ما سلفیان ځان ته خوښ دی او سیلفیان ځان ته خوښ دی دا دوه کیسه مخالک دی یو سلفیان دی دا غیم ځان خوښ دی یو سیلفیان دی
نو ردیم ځان خوخی نو سلفیان هغه وی ما ابو حنیفه امام شافعی احمد مالک رحمهم الله هغه دور نه پوی لکه چې پویګ دې پزان خوښ شوی دې څه شوی دې پزان خوښ شوی ادا سوچ چې میشه ځان ته شي نیولې او ځان له پکچر وباسي نو دې ځان وره نو مالې ورځ غوسره تاسو خفه کې به زایو مخ ته پروت ته او په مقدسه درسګاه کې پرا خو زما خداسه خلا آزاد غونډه فلټر وطن لګو صحیح خو چې سم قلب او دماغ کې راځي نو بس هغه وایم نو د دې مولوی صحیح تمام و ما را تحفظ او د ریزرویشن بټن ماته کړی دا صحیح اکل چې تحفظات وي نو دا ورستو یې سره دماغ ور استا سپورټ نه کوي دې دیګه نه درکوي صحیح نو ورستو پای د موټر کې دیګه نه کوي روان نه خوړه حرکت نشي کوله هم موټر دې خو چلیږي پر ورستو پای کو پرواندو پر ورستو زور خو ورستو پای لګي دې وړاندې پایو کې هوځ دې دا هوځ ټیرې کیږي نو کدا کدی سره تحفظ پیدا کړ چې وای دا خبره کې مې وکړه دا بس چلو شي نو بس دا روان دی پایر ټیل کیږي نو سانګا بنګا بوای بیا نو چې تحفظ دا شي ادا گویا لری کې نو یو کس دل ته مونږ سره دل ته مونږ سره یو کس نو بس دا غبل کار نو بس دا صحیح نو یو کس راته وی وی چې دا دی ولې ما دې ځان ډیر خوښ دی دد مې ځان ډیر خوښ دی نو اغلم خبره خوند ورک وی سورې خوښ دی نماوی دد زان دور خوخته چې کله یې نکی ګوري کله کله زان ته انزال وشي وانها لکبیره لثقیله شاقه لقوله تعالی کبر علی المشرکین ما تدعون الیه نو اغل تعالی تعالی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیه نماوی تفرق فی الدین اغه داله چې ته بازی حسابانه عمل کې چې داغه تاسو تکلیف نه او چې کومه تاسو لپاره تکلیف یا مشکلات درته پیدا کیږي نو هغه نزان لا د تفرق په دین دی ان اقیم زکه اقیم الدین په مد نظر ساتي له بل تفرق په معنا باندې پويږي نو اقامت دین څه دی چې دا الله افضلند کا دا د مملکت او د ریاست نظام کا ولا تفرقوا فی او دا تفرق بکې مکوا چې عبادت بکې او نور حصې معطل کې عبادت بکې او نور حصے معطل کی زکہ دا خوفتو منو بدل کتاب و تکفر نو بعد و زمون قدرت نشته چې مونږه نافذ کو زمون قدرت نشته ان زمون قدرت نشته چې مونږه نافذ کو خدا خو ویل شو چې جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر چې احمد تو عاشق بمشیخت تورا چکار دیوان باش سلسله شد شد نہ شد نہ شد نو بس تو وظیفه مراقبه کوا کسو دنه بیعت کایو کنه کینو دا سه وای دا سی وای چې احمد تو عاشق به مشیخت تورا چکار دیوان باش سلسله شد یعنی سلسله کو چلی ده نو او چلی ده او کو نه چلی ده نو ته خدای را پاره کې بد قسمتی ده الله تعالی دې رحمت خفکه گئی ما زوام د مولا پیره ټولو نه خود مولایانو بد دی نظر هم د دنیا حصول ا د پیرانو بد دی نظر هم د دنیا نو ما وی میچر چلو د مولیان خو میدان شریعت کی دی خدا پیران صاحبان خو میدان طریقت کی دی اره طریقت خو بنیاد دے ورکڑا نہ راج مکول دیکھ ورکول دی دیکھ غسل نشتا دیکھ ورکول دی من خو خپل اسلاف کتلی دی بلا ډیر عقیدت مندیو حضرت شیخ صاحب شاہ منصور رحمۃ اللہ علیہ دے ټول شاگردانو عقیدت مندو دا د واسکټی بوله زکار شیخ صاحب پیسې په لاس کې نه غستی نو دا سه بوله په جیب کې نو چې بیا به داسې دا مفتی منور شاہ صاحب راغی ادب شیخ صاحب مہراضا نمای جی دا مفتی منور شاہ صاحب دے زمون دے سروزای دے دلتا نجی ملاقات لا غلے دوار را غلے اللہ تعالی دی مرگری لے خیر ور کی اللہ تعالی دی مرگری لے خیر ور کی اللہ تعالی دی فلا خیر حافظ اور جب اتنا تا پوسو سروزای کی فلانے مولوی صاحب خدی نو تا بو جی او خدی اغه تا دعا او کہ اللہ تعالی غی مولوی صاحب لے خیر ور کی اللہ تعالی سروزای ول خیر ور جب اتا تو کو ہاٹ کی فلانے مولوی صاحب دے بھیجنے ندبوی او جی وی اللہ تعالی کو واٹ والا لخیر ورکی اللہ تعالی غم مولوی صاحب لخیر ورکی نو وی تو اسار شا اون سر بڑو ڈائے ہو خورے نو مفتی منا ورشا سے بوئی جی زمان لگ کارون ہے ما بو مرتے جی دلے لگ کارون دی نو بیاس جیب تا بے لاس کنو بیا قسمت رو مفتی منا ورشا نو وی تا او وی تا دا واخلا حال تا پلا رکے بڑ کباب ہو خورے مفتی صاحب لاس دا سے کلک زمان پلاس رو گورا کشمان پیسے رائے خورے صحیح شو کنا و انها لکبیره الا علی الخاشعین لا واخنا و انها لکبیره الا علی الخاشعین نو نور خبر بالتا کو بس دغه عمر کافی وی نور به سید مورشه درتا یو دعا وکي
الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلی واصحاب اجمعین. اللہم ربنا ارحمنا بالقرآن العظیم، اللہم ذکرنا من القرآن ما نسینا وعلمنا منه ما جهلنا واسکر لنا تلاوتو آنا اللیل وآنا النهار. اللہ تعالی دا قرآن ستا فائنل او آخرنی میسج دے، دا اکمل اتم میسج دے. خدای پا دے اتم پیغام بانے مونگ پوئے کی. اللہ تعالی زمونگا دے اسلافو سمرا چل دی دین خدمت کرے، دا قرآن کریم خدمت کرے، خدای علاقی من قدر میں نہ ہوگی. اللہ تعالی قاضی بیضاوی طول امت سر احسان کرے دے، خدای قاضی بیضاوی سر دیر احسان نو پاخرات کرے ہوگی. اللہ قاضی بیضاوی سر دیر احسان نو پاخرات، خدای دا زمانے دا قاضی بیضاوی نا چھے چاہم دا کتاب لستل دے، تعلیم ور کرے دے، تعلم کرے دے، مستقبل کی بکی اللہ تعالی تا قرآن فہمی ور کرے، اللہ تعالی تا قرآن فہمی ور کرے، اللہ تا قرآن فہمی ور کرے. دستاسو پدی عظیم ادارہ کے مولوی سعید سے تاس تدا قاضی بیضاوی تفسیر وی، اللہ تعالی مولوی سعید سے بلم خیر ور کرے، اللہ تعالی تاس بلم خیر ور کرے، اللہ تعالی استاس رٹول دے علم و عمل ترقی نصیب کی. وصلی اللہ تعالی.